کندهار ظاهراً په تیرو دیرلس کلونو کې بدلون موندلی. هغه ښار چې یو مهال د طالبانو د واکمنۍ پلازمینه بلل کېدل، د دغه رنګونو سره سره په دغه ښار کې د ژوند رنګ او ډول هم اوښتی. د کندهار ښار مرکزی سیمه شهیدانو څلور لارې په کوم ځای کې چې هر ورځ په زیات شمېر ځوانان د کار پیدا کولو په لټه ورځې ورځې انتظار باسي، او د شپې پر همدې چوک چې هوا تقریبا منفی 15 درجې وي د سړک پر غاړه او دوکانونو مخ ته بدیږي. دوی ګیله کوي چې په تیرو دیرلس کلونو کې د نړیوالو مرستو تر څنګ یې په ژوند کې هیڅ تغییر نه دی راغلی. هغه مسافر چې د نورو ولایتونو څخه کندهار ته د کار پیدا کولو په لټه راغلي، په هوټل کې د شپې تیرول او د ماښامنۍ خوړل ورته سخته ده، ځکه هر کارګر باید 500 افغانۍ ورکړي. وزګوره فراتاړه باندې ګوره فرا غړم پرسه یعنی نه ګرد ګرد کارګر دی فراته دي کار نه سه کې سم نه سه پسلو کس پزور کس کې یو نفر د ورځې کار ته وځي نور ګرد فراتاړه باندې فراته دي دا جلس کال کې ام دغه طالبان دغه پر جمع ام مش دغه روزانه کول و سم پر دغه رقم یو دغه روزانه ته ولای د خپل روزانه کو ام بس دغه شی ورته ولای کله و شی ورته ولای دغه رودی و راځي د سار خو د ریج برته مزګر ځی خوړی نه نسته هغه چې دریس اورتی 500 د هوټل سي انور د دې د کور خرڅ ده. په کندهار کې یو شمېر ځوانانو بیا د خپل وطني احساس لمخې د دې بې وزلو او غریب کسانو د تودیش پیټیرول لپاره مرسته وکړل. د دې دغه مجبوریت موږ د ځوانانو سره شریک کړي. د کندهار ځوانان خدای جغم نه راکړي، دوی سره راټول سول او یو څه څه د خپل جیبونو څخه راوس په مولې سره یو ځای کړل، او دا د نن مو د دې لپاره 600 سن او دا رسمه یو شش سن نرم بالشتان دی ترانی. که ته هم په کندهار کې د کار ټولنیزو چارو شهیدانو او مالینونو ادارې ته د بیروزګار کسانو دقیقه شمیره معلومه نه ده، خو دا اټکل مخې وایي چې تر 15 زره زیات کسان دلته بیکاره دي چې دوی ورته امهاله فنی او حرفوي زده کړې ورکوي.